خپل طرف نه د بونیر ادبي مرکز د طرف نه ډېرو درنو میلمنو ته د بونیر خاورې ته په راتګ خیرالی وایم او د دغه دریو کتابونو د سلیم ناشاد دوه کتابونه فکر و نظر او کنجې او د شاهین صاحب په کتاب باندې هغې ته مبارکي وایم. دا مخکتنه او کتابونه ډېر مخکې د فکر و نظر خو اوس چاپ شوی د ناشاد صاحب او دا نور کتابونه ډېر مخکې چاپ شوي خو د څه مجبورۍ له وجې دغه مخکتنه زموږ نه لیټ شوې ده. په دې باندې د ملګرو نه او د هغوی نه بښنه غواړو. پکار دا وه چې په هغه کوم وخت کې دا کتابونه چاپ شوي په هغې وخت کې مونږ د دې مخکتنه کړی وې خو د څه داسې مجبورۍ وې چې د هغې په وجې دا زموږ نه لیټ شوه. د ناشاد صاحب په کتاب باندې فکر و نظر باندې ما خپل تاثرات لیکلي دي، تاسو په وړاندې به کېدم. سلیم ناشاد یو مارکسي نقاد. نه پوهېږم چې په تنقید څنګه وکړم. زما په خیال خو د ژوند ټول سفر د تنقید نه عبارت دی. که د ژوند نه تنقید ورکړی شي نو بیا کیسه د حیوان ناطق نه تر حیوانه پورې ځي، چېرته چې ژوند صرف د جبلتونو تسکین ګڼلی شي. خو د تنقید نه زیات کار په ادب کې اخیستی شي. یا موږ داسې ویلی شو چې تنقید د ادب سره نیغ په نیغه تړون لري، خو د دې نه مخکې د ادب او تنقید منبع هم لټول ضروري دي. د ادب که پوهانو څومره تعریفونه کړي دي یا کوي، خو د سرچینې په حواله یې ټول یوه خوله دي چې هغه انساني ژوند دی. تنقید که د ادب د ټکي همزولی نه دی، خو کار یې ورسره شریک دی او کار یې د دغه همزولي ملګري د پړه وړه او د خپلې سرچینې سره د رشتې جاج اخیستل دي. خو چې څومره ژوند مخ په وړاندې تللی دی، دومره ورسره ادب او تنقید هم سفر کړی دی. همدغه وجه ده چې په دواړو میدانونو کې رنګارنګ نظرونه مخې ته راغلي هم دي او راځي هم دي. زه دلته د دې هر څه نه ډډه کوم چې ادبي نظریات څه دي او تنقیدي ډولونه څه دي، خو د یوې خبرې وضاحت ضروري ګڼم چې ادب او تنقید دواړه د خپل وجود د اثبات لپاره د انساني ژوند محتاج دي او دواړه هم په دغه میدان کې خپل شکلونه ښکاره کوي. دا دواړه چې د انساني ژوند محتاج دي، نو بیا هغه څه جذبه ده چې هغه موږ د ادب په تخلیق مجبوره کوي. دا سوال باید چې د ابتدا سره وتړلی شي او پړاو په پړاو د دې څېړنه او تجزیه وشي، نو موږ به څه نتیجې ته ورسو. خو که زه دلته په دې کار پسې بړې راکاږم نو وخت او حالات په دا اجازه را نه کړي. خو صرف دومره وایم چې انسان په هر شکل کې خپل سبا د نن او پرون نه په ښکلي شکل کې لیدل غواړي او همدغه هغه بنیادي محرکه جذبه ده چې موږ د ادب تخلیق ته هڅوي. همدغسې تنقید دی چې هغه زموږ نه چې هغه موږ ته دا راښایي چې ستاسو د تخلیق شوي ادب ارزښت څه دی او معیار یې نور څنګه ښه کیدی شي. خو د ادب او تنقید سره د یو دوه نورو لفظونو ذکر هم ضروري ګڼم او هغه تهذیب او تمدن دي. عام طور خو موږ دا هم ویلي چې متمدنه ټولنه تهذیب یافته هم وي، خو دا ممکن وي چې ټولنه په مروجه علومو پوره او راتلونکي علمونو دپاره لچکداره وي. خو که په دې تناظر کې موږ د نړۍ د ادبیاتو او انتقاداتو جایزه واخلو، ډېر څه به ترې اخذ کړو. خو دلته چې موږ خپلې ټولنې ته راځو نو دا نه په پوره توګه متمدنه ده او نه په پوره توګه تهذیب یافته. او د دې غټه وجه هم دا ده چې دلته د علم د سرچینو د وچولو ټولې هڅې روانې کېږي. بیا خصوصا د پښتنو خاوره په تاریخي حواله د جنگ او ګریډ گیم میدان هم دی، ځکه دلته ادب او خصوصا تخلیقي ادب د یو اوږد جمود او یکسانیت ښکار دی. هم داسې اوازونه پکې هم شته چې د هغې د انفرادیت نه انکار ممکن نه دی. خو دلته دا سوال راپورته کیدی شي چې مغربي نړۍ هم د جنگي صورتحال او ډارک ایج نه راتېره شوې ده. بالکل، خو هغوی په خپله ټولنه کې علمي لچک پیدا کړی دی او بیا یې حد الوسع کوشش کړی چې په خپله خاوره جنګ مسلط نه کړي. ولې زموږ ټولنه په یو جنګي صورتحال کې وا او دا او علمي لچک په حواله خو نن هم د مذهبي جنونیت، سیاسي بحران او بدشکله غربت سره مخ ده. د دغې په وجه زموږ په ادبیاتو یو مزاحمتي رنګ شته، ولې هغه هم د یو جوور یکسانیت سره مخ دی.
په دې تناظر کې چې موږ د خپل ادب سره د خپل تنقیدي معیار ته راشو نو چونکې د هغې وجود هم د دغه ادب نه زیږي نو کیسه یو شان ښکاري. دا بیله خبره ده چې ځینې نقادانو د ادب په طول پسې مغربي تلې راغستې دي. دا د خپل تنقیدي میزان دپاره ضروري ده چې موږ د خپلې ټولنې د بدلون دپاره هڅه وکړو او چېرته چې زموږ ټولنه په مصنوعي طور ګیره کړې شوې ده هلته نه یې وباسو چې د ادب د تحلیق په ځای ادبي پنپارې تخلیق شي. د دې ټول باس په تناظر کې چې راشو د ملګري سلیم ناشاد مبارزې لا نو هغه په قلمي او عملي دواړو شکلونو کې دا هڅه کوي چې د خپلې ټولنې نه د علم دشمنۍ عدم برداشت طبقاتي تضاد او سپېره غربت ناسور بېخکني وکړي. د خپل دې مرام ترلاسه کولو دپاره یې د ښاغلي مارکس نظریات او د سپارټیکس لار د لینن د مبارزې انتخاب په پوره هوش او حواس سره کړی دی او په دغه لار د تګ دپاره یې هر قسم سختو ته غاړه ایښې ده. د هغه مبارزه په یو وخت ادبي هم ده او سیاسي هم، ځکه هغه ادب ته تل د سیاست په چشمو کې ګوري او کله کله د ادب په ځای زیاته اډانه په سیاست کوي. دغه وجه ده چې په ادبي تخلیقاتو کې کټ مټ د انساني ژوند د سوکالۍ رڼا لټوي. د هغه تنقید او تنقیدي لیکونه که هر څو یو تاثراتي رنګ لري ولې په دغه تاثراتو کې هم د مارکسي تنقید رنګ جوت دی. که د ادب پوهان وایي چې د مارکسي تنقید زمانه تېره شوې ده نو وي به خصوصا د سکنډینیویا ملکونو تر حده پورې، ولې چې هلته د ژوند معیار راوچت کړی شوی دی. خو لکه زموږ د خطې چې په وروستو پاتو وطنونو کې چې تعلیم، صحت او انصاف د نشت برابر دي او د سپېره غربت په اومخلو ماشومانو بازارونه او ورکشاپونه ډک کړي دي هلته نن هم سلیم ناشاد ژوند ته په مارکسي نقطه نظر ګوري او د ادب تور پارڅنګ دپاره په مارکسي تله تول کوي. نو نو ګرم نه دی، ځکه چې هغه په خپله وایي لکه پرکار په یوه خپه کوم طواف د انسان، لکه پرکار بله نقطه او بله لار نه لرم. ډېره مننه.